مړز له هګیو نه کوفته جوړه کړئ او بیا ټوله شپه داسې زبردست او خوندور کوروالی وکړئ. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړه د صحت جامې او برتن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان ووهئ. مننه. که غواړئ چې تاسو د مڼز د هګیو څخه ګټه واخلئ او زبردست کوروالی وکړئ، مني سپرمونه مو زیات کړئ. هغه خلک چې د منۍ په سپرم کې ډېر کمزوروالی لري، هورمون له نظره ډېر کمزوري وي، نشي کولی چې ډېر دوامداره سیکس وکړي، کولی شئ د مړز د هګیو سره داسې خپل جنسي قوت زیات کړئ. تاسو کولی شئ خپل جنسي قوت په دې طریقه زیات کړئ. د مړز هګۍ به تاسو پیدا کړئ. د مړز هګۍ د انسان په بدن کې هغه هورمون چې په مړه توګه کار کوي په بدن کې داسې راژوندی کوي چې د لومړي په شان انسان قوي کوي. د انسان انرژي تر ډېر وخته پورې کمزوري وي، یعنې هغه ځوانان چې انرژي په لاس سره د خپل منځه وړې وي کولی شي د مړز د هګیو سره خپله بیرته انرژي لاسته راوړي. د کومو خلکو ځوانانو یا کومو هلکانو چې د لاس څخه یې ډېره ګټه اخیستې وي کولی شي د مړز د هګیو څخه دې ګټه واخلي. دا نسخه تاسو په دې طریقه استعمالولی شئ. 100 ګرامه تاسو کولی شئ بادام واخلئ، یعنې که هغه 100 دانې وي یا 100 ګرامه وي، دا به تاسو واخلئ او د وړو په شانتې پوډر به ترې جوړ کړئ. کله مو چې دا واخلئ نو تاسو به 15 دانې د مړز هګۍ واخلئ. د مړز هګۍ هغه خلکو سره خرڅېږي کوم چې لبنیات خرڅوي. د لبنیاتو دکان ته ورشئ او هلته حتما پیدا کېږي. که هر ځای کې وي خو تاسو یې ځان لپاره پیدا کړئ. تاسو کولی شئ د مړز د هګیو سره تاسو 15 هګۍ چې تاسو واخیستې نو تاسو د بادام 100 ګرامه بادامو سره دا تاسو مکس کړئ. دا به داسې کړئ چې سم به وچ کلک شي، یعنې ګولۍ په شانتې ترې یا کیک غوندې شی به ترې جوړ شي. کله چې تاسو دا راواخیستو نو تاسو به دا دې نه وروسته کولی شئ چې دا شیدو سره مکس کړئ او بیا یې نوشیجان کړئ. هر سهار کولی شئ تاسو 2 هګۍ او تاسو له هغه سره د همغې اندازه باندې د بادامو پوډر ګډ کړئ او شیدو سره وخورئ. تر 2 میاشتې پورې تاسو دا کار وکړئ. بیا به مو کوټک داسې ټوپونه وهي او هره شپه به داسې شی غواړئ. نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب ونه اخلئ. زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. مننه.